سلامونه وخت مو بخیر قدرمنو دونکو هله مونږ نیم چې ټول روغ جوړ او سیاړ صحت جامې مو پټلې قدرمنو دونکو لکه څنګه چې په تصویر کې ګوري ټول ملګری دوستان را ټول شوی او مونږ تر څنګ یو ځوان ترنم کون کې هم دی او نسیم رحیمی را سره دی ځوان ترنم کون کې نسیم رحیمی را سره بخبرونه کې نن مو غوښتل چې داسې یو بندر جوړ کو او خپل دوستانو له ترنم واورو ټپی واورو او تر څنګ مې بل دوست ساحل صافی ناس دی چې دا هم نسیم رحیمی سره زینه تپی وای او ترنم بکای او ترڅنګ زونګه خوږ همکار الهام سادات هم را سره ده تاسو خو پیژنې زمونږ د یوټیوب چینل مالګه ده زمونږ د یوټیوب چینل د هغه همکارانو څخه چې تل غواړي د لیدونکو او زمونږ په شوند مسکارولي نو پیل کې با نسیم رحیمی ته خراغلاست وای رحیمی صاحب ستلی مو شو بیا هم په خیر را سلامونه تاسو ته ټول لیدونکو ته چې دونه وخت مو مونږ لرا ډیره مننه رحیمی صاحب رحیمی صاحب تو بیرته راځو اکن ډیر ښکلی حنجره الله تعالی ورکړی درې ښکلی غږ لري تر څنګ بل دوست سایل صافی هم دی دوی سره به سلام کلام ولرو صافی صاحب تاسو مستر مشه سلامونه نصر جان په خپل خی خیرتی داسې مخده او راغلی دوستانو ته او هیله کوم چې ټول روغ او جوړ سي او مونږ چې سو ګینه د یوټیوب چینل څخه هغه ته هم یو خاص سلام ډیر مننه ډیر مننه الله دې عزت من لره ټول هر څه لیکلی راوړي ظالمه پسو دا خو چې دا دم نو کله چې ساتات سب سره وځي شي بیا نو موږ په ډاله کې څوک نه پاتې ترې بس په هر چا باندې ټوکې کوي تل غواړي چې ټول ملګري دوستان خوشاله او ساتي خپل ترڅنګ باندې نو ساتات سب هم را سره دی نو هغه سره هم سره مشي ساتات سب تم سره مشي سلامونه ونې کې هلې غدې دوی چې روغ او جوړ وسې ډیر مننه ټول دوستان او یو نړۍ مننه تاسو نه چې موږ یوټیوب چینل زموږ پرونه ګوري یوټیوب چینل کې څه څه ته ول موږ دمر لري ناس بس زه چې فکر کوم چې رحیمی صاحب تاسو ته اختر درکړو چې نن خبرونه کې ما نه زوري بس رحیمی صاحب هم د شي ماته لار کې ویل چې ولې زورولم په خخته دی ولا رحیمی صاحب بس وای ولا دا هو حقیقت ویل چې ګچ لار کې مې انداز په کړه و چې دا خو پیژنې کنه دا موږ خبرونه ډیر دا ولړم کوش دای چې خبر او هم ګرمه لړمان ډیر دی لړمان رحیمی صاحب تاسو راخو وکم ډیر تر نمونه ډیر خپل شیرونه غزل دي پای بل څه څخه کو تا پیرا ته وای ک خپل غزل لا تر نمونه کې یو خپل غزل دی چې دا به تاسو ته ډالې کوم بس مهرباني او خدای کې چې ټول خوښ شي تاسو مهرباني وکړه مله خوښ زانی غزانی وا چې د یار په غم کې لاړا زانی غزانی وا چې د یار په غم کې لاړا بس ما راز نور پاتا دل تو نخد د پارا زانی غزانی وا چې د یار په غم کې لاړا بیاس لرات گور نور پا تیرا کس دی بیاس لرات گور نور پا تیرا کس دی مجنون دیرا نہ جوڑ کڑو مدام گر زما پشاڑا مجنون دیرا نہ جوڑ کڑو مدام گر زما پشاڑا بس ما راز نور پاتا دل تو نقد د پارا زانی غزانی وا چې د یار په غم کې لاړا په ما رحمان ساحل او بیا د غم خورې امبار کړه په ما رحمان ساحل او بیا د غم خورې امبار کړه
حسام بدر لدر کلم چنور مارا پس جالا حسام بدر لدر کلم چنور مارا پس جالا بس مارا زنور پاتا بل تو نقد پارا خبر مینا پلار سر مینا میں الحمد للہ اللہ تعالیٰ را کڑے رہا مینا ترسے دلے او مینا ترسے مینا کے دیت سمرا درد لی دلے دے یہ را درد خم ساحل سے دیر لی دلے دے او دا سے او درد دی مینا مینا یا چا خبر مینا خو مینا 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 کے جی چوک درد گوری کنا سادات سے غق کی خدائی بس او درد پیدا شی مینا زورا ورا مینا زورا ورا نو ستاد غق کی میں او درد شتا دے تانا مطا پی اورو غزل باورو کر کم غزل در سره کنه خو ریمی سی پښتا کنه بیا په ټاپی سره کوي تر ته یو تامینه کړي کنه ما خو مینه کړي چا سره بس اول خو می خپل مور پلار سره مینه او بل به خو مینه مینه ده کنه تا د خو پته نه تا د کوي لې مینه زوره وره ده مینه زوره ظلم کړي ده زوره وره ده په ما ظلم ډیر کړي ده سبا یو ستا ته ظلم د خو ما چې والله دا ده دا ده یو ټپ کې دا غي ظلم جواب ورکړي په یو ټپ کې یو ټپ خپترنم کی وای ها وای جانان زما په سر جانان دے او یک زی پر دم د کوسو ملنګ بشنا دې ته وای غاخ ماته ان کې جواب کتل صدا بالکل بالکل جواب ورکړه مینا اوس چیرته ده مینا اوس لاړه ولا وادش دغه دې درته لري کنه دغه دې بیا بل ماڈل درد لري رہی میسے درد ہوا قدم زیاد دے ہو چلاڑ میں گا تیر شد ہیر شد ہاں بس دیر شد نو پارسی کے ہم تل لے کنا زما ساز پختانا ہوئے جس تیر شو آغا وے ہیر آغا ہیر شو نو آغا جوان پس و منگا تاس نو گل ساحل صاحب سے کا چے منگا تاس الحمدللہ بل نو رات من کے جوان تے درد تے ترنم پ کم وقت دیر کے پ کم وقت دیر باندے الہام رازی کله چې زیات ځان ته سم او ډیر درد وګورم ډیر و درد دی نو له دغه وجه بس بیا ترنم ډیر زیات کوم او بل دغه یگان یار دوست ملګری دوستان چې سره یو ځای شنو بس بیا د زړه سل بیسه نه چې یو نیم سل بیسه او کومه کې به خو راځي گئی دا د خو نن خو مې زه کېات کړم دونکو شپه یو ځکه بندار ټول ملګری راټول شو موږ ناشتو نو رحیمی صاحب ډیر به خو به مو ننګرهار سفر نه راغلو مزان اچول ویدو نو مونږ ویل چې رحیم صاحب را پانه چیږي مونږ هیڅ بندار نه کوو رحیم صاحب مو په زور له خو برا غواس او بس ترنم نه کوو کو بيدا ویدو شو مونږ ناس تر سره پورې ټوکی د کالم کول نو دا کیسه هم پکې شته دا کیسه هم پکې شته ده رحیم صاحب ولې ترنم وټاکو ستا او ترنم برخم ولې وټاکل او ستا په نظر ترنم څه ده ترنم دغه د سایل صاحب یو خود سي زمانه را کنه چې نه بچا ته د زړه حال ویلای شي نه د زړه په حال څوک پوي دی شي نو مجبور شي د زړه بڑا اس په دغه ترنم کې راو باسي کنه او کله چې د انسان زړه درد کې به خپل یو سړی لا ترنم مرزي د زړه بڑا اس وږي نو پس باندې ورته تاسو ته څه تشریح در کوم نه به تر خپل کیسه خو ډیر شولې بیا بیا تصور بیا بیا تصور نو خو دا ځل به موږ فرمایي شي صدا ته تپی به وي او تاسو ټول ور سره وي خو خو بالکل ولې نو بس تپی او د څه خطر کې راوخه چې دا دوه ملګری نور هم در سره ترنم اول خو زما د ورور یو غان ده چې هغه جوړ کړو د بادشاہ شیر ده نو هغه به تاسو ته سو بند به وایم به پس لاغه به پکې ټپی را واچو کده دوستانو خو خوي بل خصوصا د طارق صاحب چې د ایډیټ په برخه کې مونږ تاسو سره ده ایډیټ برخه کې او نن خو کامرې ته ناس نه کامرې نو بس مونږ د مونږ چینل والا کوم ملګری چې دی سادات صاحب د جات الله بدری ده یاد به خیر اوس مسافر دی چې په سفر للی ده نو د مونږ ټول ملګری
په هر برخه کې الحمدلله ایډټ دی کیمرا دا پریزنت دی په هر برخه کې ماهر دی ساحل سب ټول په یو اتفاق کې بالکل چې کله اتفاق صحیح هر څه په دې لکه نو ټک نه کیږي کنه هو دا خو ټول ملګری سره یو ځای شي الحمدلله خو په اتفاق سره خامہ خامہ ان شاء الله یو ځای ته رسیدو بس ته نو ارشاد خفدر پس ډیر شپې تیرې گی د هجران چټی مې زړګې درکړو وس په ما په خیمان خفدر پس ډیر شپې تیرې گی د هجران چټی مې زړګې درکړو وس په ما په خیمان یا زمانہ درته سوخ خدای پچا باندې نازېګې اے رقیب دے چا زوی دے ولے تپ نہ پوئے گے زمانہ در تسوخ دے پچا باندی نازے گے رقیب دے چا زوی دے ولے تپ نہ پوئے گے دا ٹول ماتا معلوم دے داد من دخمنان چٹی میں زڑ گے در کڑو وس پہ یما پخیمان خف در پسے ڈیرش پہ تیرے گی دہجران چٹی میں زڑ گے درکڑو وس پہ یما پخیمان دام پخ پلا پزان کڑے نب جڑے گم نب اوخ کی تو یا وما دغریب جوند تیری گی دو جدائے جوندن بسنگ تیرا وما یا زوے ممچ پتو بولمائے دیار پس پن مختور پنجے نگوینا او یا بغم لڑم بدے کڑم کی زار دو پشکر سوڑو کی موحلا سنا علام من من نشکے او سودا گری دپ یو بلے خر سوینا اے تمام شپ پر یاد اور چاب مین دروازے شل لے بنا خائز داستان کا کابل دے دا ہر بانے ولایت زار شما سنا کی زڑ زڑ کے متے مخفا قبل در تو درے گم قسم رما جانان اوستا خاطر دبارا دکل جنگ دمور خبر پزڑو لما او یا جانان تا دخ دے مین کی چد دردن و در تا پتاو لگنا او منا دمین پیدا کی گی منکر مراز چجڑن صبر شنا اے طبیب مرشی بے ترتیبا اوزار جیڑے من دے دیار غم میں زیڑا بنا یستا فارمائش تو ما پرکڑو تو رے جامے پگر میں چاوستی دینا پتا نارکے میں حلال کڑے چسار ما خام ڈوڑے پسرو بینو راشنا یا دا تور زلف دے راوانا و خیالی بل بلے زار خماری بل بلے چر ترانا لارے زار خماری بل بلے چر ترانا لارے واہ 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 وقتاً دیر خاندے اوکو دیر خا سائل سے صافے سے ترا دا ہوئے چھے چون روح کی گیتے ترانم کی والا سب تا تا دروغ ہے ما ترانم والا وس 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 می شروع کړی کله دې ماتي وخړا بس وګ بس ټاپیک وخت نه لکان چې کینو بس سان دیوالان دوستان کینو بس ټاپیک او خپل ساتي روان دیوالان بس کوي او نور ترنم ترنم می وس نه نه کی دا یار سره می شروع کړی مې سره سره نو زه وس سره اندې تم کنه تاسو خو ترنم می کوي از مونږ صدا سب مغلې کړه چې دا ولا خفه ده ولا خفه ده په مال ولا وخت نه راګوي دا غنه به یو ټکو او سپوک مئی پناشوت یار کی گی گرانا جانا نمخ کے شا چستا پغانا زما واہ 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 نرے چاہتا ڈالے دا خاص خاص مغیتا دے ڈالے ترا سر وکڑو گرانا
باران وریږي وز بخټ جوړې شنا او يمينه د مين پیدا کیږي ګرانا او یکل بترازی کل بز درزم ینا او ملنګ د وغټ دی وکړې ګرانا یو د خیر ټول کبل دی وکړل دی دنا زما جانا مل بیرغ د خانا تور زلفان سره لبان شین کی خالونا یارانا دکړ نه د ګرانا د بزل په شان دی رپی اندامونا خبر هم بیا تر نن تا واړول ته خو زه پرې خیوه چې ما دا سادات سیب رانی ولا دا سیب کو دا سی طرز راونی وای کنه چې به خدا سی زمونږ د زړه ګوګل تر رانی کله چې د انسان د زړه ګوګل خلاص شي نو دا کې سی راځي دا کې سی راځي بس به نو وای فای فری شای چا جالب خبر ادا دا چې زمونږ دا نن خبرول دا ملمانو ټول چې دی دا سادات سیب نن په ملمانو کې راغی ټول مخاطب لري دا څه کیسه ده دا نو نو په ټول مینان دی مینان خو یو هغه سل پیسه دی خو نو په یو نو چې دا خبر اول دی ما او صافه سه په کې خراب نه کیږي ته نه لا دې نه کی الله دې یو نه خراب ای رایو سه یو واده ترنم کې او شعر او شاعرین کې ولا شعر او شاعری خود څه خاص نه سم کولای کنه خو د ژوند جالب سخت خاطرې او خې خاطرې چې سړی ذهن درازي نو دا چې یو سپکې او زې شوز نه قیافې جوړ سي نو بیا دغه نه سایل صاحب شاعري جوړيږي خو زه خپل شعرونه نه لرم چون دا یا ګان ویل سوي ترجمه پکې راواچوم او دا شی بس دا د زړه درد ته قرار راو سایل بالکل دا به ترنوم اورو دا به موږ ستې ترنومې او زه به مخکې مخکې نه لیدون سره خدای په معنی مو کوم پته یو به ترنوم کې ترڅنګ به پای کې یو څو ټپې تاو صفه صد بیا کوم سبسکرائب گلم جانا دے گرزم لے ونو سرا سرے میں گریوان دے عشق لے ونے کڑم گلم جانا دے گرزم لے ونو سرا سرے میں گریوان دے گرزم لے ونو سرا سرے میں گریوان دے ہوا تلم ودان نا گرزما پشاڑا خود لے ونو سراز شو متر غاڑا ہوا تلم ودان نا گرزما پشاڑا خود لے ونو سراز شو متر غالا تگ میں لنا کاما ہو تگ میں لنا کاما سرپ بیا باندے گرز لے ونو سرا سرے مگرے باندے نشت په خوبان کې داس بل دل برد چا نوینم دنیا کې زا داس بل بشر د چا اے نشت په خوبان کې داس بل دل برد چا نوینم دنیا کې زا داس بل بشر د چا وای غم زدا رہی ہو وای غم زدا رہی ران پما جہان دے گرزم لے ونو سرا
سیره مگره واده گرزم لے ونو سرا سیره مگره واده غم د چاڑن غم د چاڑ زان پہ وسکڑا د دیدن ستن راکڑ چ زان پرے وگنڈا ما او یک لچ تیر و خراب و یاکم او دیوال تشاکم زلط و نسم لا سونا او دیوال تشاکم زلط و نسم لا سونا او زما بط یادی گی گرانا گد جنت پمنارو والاڑ یما آیات کرسی میں پزان چکو گرانا کلچ یار سرد سترگ جنات لما یا خاون دا مرگ دا زوانی راکی گرانا چلوی وارڈ میں دا زوانی ارمان توینا او کدی دن کے تلوار را وکا گرانا دلہت تخیرا پسیگ دی پنا اکراما کدی دن کڑے سروت وخر خانا کدی دن نکڑے زان بخوار زار کڑے نا زمکو دو اسمانو ددے تول جہان ددے مال خوب نرازی تو خواکی میں جانان ددے جانان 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 ددے او جانان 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 ددے